ملګرو السلام علیکم. نن د سره یو داسې ویډیو شیر کوم چې دلته یو سولر سیستم لګېدلی دی، 7 کیلو واټ سیستم لګېدلی دی. د هغې مینټیننس له راغلی یم، هغه به تاسو ته ښیم چې دی په کومه طریقه باندې دا سیستم کړی دی او مونږ چې کوم طریقه باندې سیستم انسټالو دا چې دی بیفور به هم زه تاسو ته ښیم چې کله د دې انسټالیشن کمپلیټ کړم د دې مینټیننس کمپلیټ کړم هغه به هم تاسو سره شریکوم. نو راځئ د دې دغه تاسو ته اول صورتحال تاسو ته ښیم چې دا په دې وخت کې زه په ایلی کې په بونیر ډسټرکټ بونیر کې موجود یم او دا سیستم یې دغه کړی دی او په اے آر الکټریک چینل باندې دا ویډیو زه اپلوډ کوم چې تاسو خبر شئ چې د هر شي د انسټالولو خپل یو پروفیشنل طریقې په آی پروفیشنل او په صفایي سره نیټ اینډ کلین انسټالیشن پکار وي، ځکه چې دا یو سړی دونه په لکو روپیو لګي د هغې د سیفټي پروټیکشن لپاره باقاعده طور د هغې د لایف سپین بړاولو لپاره په هغې باندې هم کم سے کم لږ ډېر روپۍ خرچ کول پکار دي چې هغه په صفایي سره وشي او د هغې لایف سپین زیاده سي زیاده شي. نو زه راځئ تاسو ته زه د دې صورتحال ښیم. دلته دا سیستم لګېدلی باقاعده په دې ځمکه باندې د تارونه تاسو لیدی شئ، دا تارونه دي او هغلته چې د پونکس 3504 بیټرانې لګېدلي دي او د هغې سره سره دلته ورته 7 کیلو واټ سیستم لګېدلی دی. پرونس تاسو دلته د پرونس لوګو هم لیدی شئ، د پرونس انورټر تاسو لیدی شئ او دلته ګوره د دې د پی وی د سیفټي لپاره هم بریکر نشته، دلته د بیټرانو 125 امپیر بریکر پکار دی هغه هم نشته دی، د ای سی ان او د ای سی اوټ لپاره باقاعده طور د سیفټي او د پروټیکشن لپاره دلته ولټیج پروټیکټر ای سی سنگل پول بریکرز یا ډبل پول بریکرز چې دا پکارو لازمي پکارو او دوی چې د سیستم دا څوک راټول تارونه ځوړند دي دلته او دلته په دې باندې باران هم شوی دی د بیټران د صورتحال ته تاسو کتی شئ او دا دلته په کولا او کلې اسمان تلې لګولی دی. نو دا چې تاسو لګوئ نو تاسو ته دا ریکویسټ دی، دا پریکاشنز دي، دا انسټرکشن دي چې دا تاسو په کور کې انسایډ لګوئ. آی پی 65 ماډلز چې راغلي هغه تاسو آوټډور هم لګولی شئ، خو دا آی پی 65 نه دي، نه دې مطلب دا دی دا تاسو آوټډور نه شئ لګولی. دلته چې دا لګولی دا تاسو دلته دا سپر لیدی شئ، د یو سپر او د الومینیم شیټ ته لاندې لګولی دی او دا یې داسې لګولی دی چې مطلب دا آی پی 65 دی، دا آی پی 65 نه دی، دا انډور به تاسو صرف لګوئ او د انډور د لګولو سره سره باقاعده د دې وایرینګ ته تاسو وګورئ نو څونه په ګندګۍ سره او څونه د هر تار چې دی دا ویزان دی. نو کلاینټس هم دا ریکویسټ دی چې څوک لم انسټالیشن کې هغه نه دا ډیمانډ کوي چې تاسو مال انسټالیشن په کومه طریقه کوئ. یا دلته سره دا ډي بي بکس لګولی، ډي بي بکس کولاو هم دی او صرف 2 بریکر یې ورته لګولي دي د ای سی ان او د ای سی اوټ لپاره. نو دا چې د دې صورتحال تاسو ته ما وښو چې باقاعده په دې باران شوی دی، ګندګي په دې پرېوتې ده، ډسټ هرس دله باقاعده دې ته وګوره کلاینټس به د دې دپاره نور اضافي دا لرګی راخ کړي، دا بکس به یې راخ کړي، نه دې نه ښه دا وه چې دا کته په کور کې انډور لګولی وي نو کلاینټس ته به د لرګي بچت هم شوی و او د دې د سیفټي او د دې د باران نه د بچ کېدو لپاره د موسمي اثراتو نه د بچ کېدو لپاره یو ډېر ښه طریقه کار شوی. نو یوازې سولر انسټالول نه دي، د انسټالیشن هر یو کس کولی شي او په داسې طریقه چې صفایي وشي چې مطلب ښکلې صفایي سره راشي نو هغه ستا کلاینټس نور هم سیوا کېږي. دا جاهه به زه ټوله ختموم انشاءالله. دلته باقاعده 2 میټرې لګېدلي، هغه 2 میټرې دلته د دې سره ټچ دي. اوس چې دا زه راسپړم او دې ته به یو ډي بي بکس لګوم، سیفټي سرکټس به ورته لګوم د دې پروټیکشن لپاره انشاءالله. د دې مینټیننس چې زه وکړم نو اخرې دغه به هم ستاسو سره شیر کوم او ویډیو د سټارټ نه د لاسټه پورې کمپلیټ وګورئ چې تاسو ته ټول په ټوله معلومات حاصل شي. نو دا تاسو لیدی شئ ما ته ډي بي بکس دلته مې ډي بي بکس ولګاو او د ډي بي بکس سره سره دلته ډک پټۍ ولګېدې 40 ډک پټۍ او وابډا د ای سی ان لپاره هم بریکر، د اوټ لپاره سنګل پول بریکر، چینج بریکر ټایپ چینج ور او 125 امپیر ډي سی بریکر د بیټرانو د سرج لپاره، مطلب بیټرانو اور ولټیج راځي یا د سولر نه اور ولټیج راځي د هغې د سرج پروټیکشن لپاره دا بریکر او باقاعده طور په ښکلې په صفایي سره د دې انسټالیشن وشو. نو دا هم تاسو کتی شئ، بیفور د دې کنډیشن هم تاسو ته ما وښو چې کلاینټس لم پکار دي چې د انجینیر حضرات نه د انسټالر نه کوالټي ورک وغواړي او انجینیر او ټیکنیشن حضرات لم پکار دي چې د کلاینټ روپۍ سې بې ځای ونه لګي او په ښه کوالټي ورک وکړي او په معیاري کار وکړي او سټینډرډ کار وکړي چې بل څوک کیني چې هغه بیا په هغې باندې کریټیسزم نه کوي. ډېره مهرباني.